امن شهیدان غواړي، امن غازیان غواړي. د سپیچ د پاسه په ګډاګانو باندې امن نه راځي. یو سړي به ګوته هم خپله نیم پرې کړې وي، زما نوم په شهیدانو کې ولیکي. امن ولې راغی؟ امن ځکه راغی چې په سوات کې کوم اور بلېده، هغه اور موږ مردان ته پرې نه خوړ. موږ جنګېدو نه صرف دا چې مردان هم ته بچ کړ، بلکې سوات هم الحمدلله واپس ته واغشت. امن ځکه راغی ځکه چې دا پونیر ستاسو ګاونډ دی. یادم شي هغه وخت چې پونیر ته خلک راولېدل، چې کله بنیر ته راولېدل نو په دغه خاوره باندې آیا د عمران خان مقابله کوله، او که په نسخټه کې مقابله کوله، او که شاه محمود قریشي مقابله کوله، دې مقابله نه کوله، عوامي نیشنل پارټي مقابله کوله، مخنیوی وله کوله. او بیا نه صرف دا چې دغه جنګ هم کوه، دغه مقابله هم کوله، بلکې چې زما د بچو مستقبل تباه کوله، موږ هغه مخنیوی هم کړلی. هلته هغه علاقو کې چې به اوس خپلوار کو، په دې نیت په دې سوچ چې زما وړې او زما بچي د سکول نه محرومه پاتې شي، چې هغې به یو وار کو، ما به ورته درې نور سکولونه جوړ کړل، دې ته خدمت کوي.